جی جی آپ بتائیں کتنے بچے ان کو بول دیا پشتو بول دیا ان کو بول دیا پښتو باید زبر دغه وکړه ہند کو ماشاء اللہ زما وہ بچی خاون معذور ہے 7 بچے ہیں ہسبینڈ ڈسیبلڈ ہے معذور ہے جے انہیں شوگر کی بیماری بلڈ ڈائبٹیز اچھا بچوں کی کیا عمر ہے بچوں کو دادی کے بھاگ رہے بچی 10 کالوں دی بچی وہ الگ شلو کال دے 20 شلو کال اچھا نا کا لاہمہ کے صبح بار one son is 20 the others are very small کام کر رہے ہیں کوئی انہیں دادی کر دی جب وہ یہاں گئی کا اسپتال گئی کا the grandmother works in a hospital grandmother استخواخی کا mother in law works in a hospital خاون دشتا ہاں خامن مشتے معذور ہے شکر بیمار معذور every house has a جی بتائیں اردو جو بول ما خپل الله سم معذور دی او سلو پنځمې بچی دی درې مې سلو الکان دي سلو الکان دی او یو چې دی یو جنې د معذور دی خاون مې چې خاون مې داسې یو وای وخی مې ټکای بیمار موسم دونه ډیر و خدم چې د تراتلم دا husband is better وغیرہ تشلولې those ګورما خاص ګورما she just said the husband has hit her خلاص مې خپل معذور دی کار ورکړم په بدن باندې هغه چې دی نو پلار مې مړ شو 3 میاشتې ووتلې خاون مې را سره سم ظلم کوي بیبي ته کې نظر تاسو سره خبره کوم this is all the ہاں ہاں